الرحمن الرحیم د لومړي کال دوم سمستر درنو محصلینو السلام علیکم. نن زموږ استاد تنفسي سیستم فزیولوژي کې د سږو الستیکي قوې یا elastic force of the lung په نامه درس دی. څرنګه چې مخکې ذکر شو د سږو کمپلینس د سږو الستیکي قوو په واسطه تعینېږي. دا قوې په دوه برخو ویشل شوي. یو د سږو د نسج elastic forces، دوم هغه الستیکي قوې چې د سږو په داخل کې د موجودو مایعاتو او د سږو د هوا د یو ځای کېدو په برخه کې د تولید شوي سطحي کشش یا سرفیس ټنشن په واسطه منځته راځي. د سږو د نسج الستیکي قوې د الستین او کولاجن الیافو په واسطه تعینېږي، او په هغه وخت کې چې سږي ته زیاته هوا داخله شي دغه الیاف کش او اوږدوالی زیاتېږي، مګر کله چې د سږو څخه هوا خارجه شي دوباره لومړني حالت ته راګرځي. هغه سطحي کشش چې د سږو په اسناخو کې موجود دی د سږو د الستیکي قوې یو مغلقه برخه ده چې په دې ډول مطالعه کیږي. د الویولای سطحي کشش یا الویولر سرفیس ټنشن. کله چې اوبه د هوا سره یوه سطحه جوړه کړي نو د اوبو مالیکولونه د اوبو د سطحي برخې په برخه کې د سطحې په برخه کې یو له بل سره جذب یا قوه پیدا کوي او همیشه کوشش کوي چې تقابض وکړي او ساحې څخه هوا خارجه کړي، چې د هغې له کبله سږي غونجېږي او کولپس کوي، چې دا حادثه د سږو ټولو هوایي خالیګاو کې اجرا کیږي. او د سرفیس ټنشن یا سطحي کشش د الستیکي قوې په نوم یادېږي. د دغه قوې اهمیت په تجربوي ډول داسې معلومیږي که چیرې سږي د بدن څخه وایستل شي. تاسې دا وګورئ، د یو ځل د هوا په واسطه او بل ځل د سلاین په واسطه، سلاین سوډیم کلورایډ محلول دی په واسطه متوسع شي، دا ایر فیلډ دی، دا سلاین فیلډ دی. دواړه صورتونو کې سږو د داخلي فشار اندازه نشي لیدل کېږي. د هغه سږي توسع لپاره چې د هوا په واسطه متوسع شوی نظر هغه سږي ته چې د سلاین په واسطه متوسع شوی 3 چنده زیات ترانسپلمونري پرشر ته اړتیا لري. تاسو ګورئ د دغه تجربې څخه معلومیږي چې سږو د الستیکي قوې دوه په درې برخه د الویولای مایعاتو د سطحي کشش په واسطه تولیدېږي. حال دا چې د سږو د نسج الستیکي قوو د سږو د الستیکي قوې یوازې یو په درې برخه منځته راځي. سرفیکټانټ بل عنوان دی ستاسې، دا یو سطحي فعال فاکتور دی، یعنی کله چې د مایع د سطحې د پاسه خپور شي په زیاته اندازه د مایع سطحي کشش کموي. دغه ماده د الویولای د خاص اپیتیلیم حجرو په واسطه افرازېږي چې ټایپ 2 الویولر اپیتیلیل سلز په نوم یادېږي. سرفیکټانټ د زیاتو فاسفولیپیډونو، پروټینونو او آیونونو یو مغلق دی چې د فاسفولیپیډ برخه په اساسي ډول د سطحي کشش د کمولو سبب ګرځي. فاسفولیپیډ د اسناخو په داخل کې په دې ترتیب واقع شوی چې د شحمي تیزاب برخه په اوبو کې غیر منحل ده او د هوا خواته او د فاسفیډ برخه چې په اوبو کې منحل ده د اسناخو د مایعاتو خواته پرته ده. په دې ترتیب یوه شحمي هایدروفوبیک سطحه تولیدوي چې د دغې سطحې د منځته راتلو له کبله د مایعاتو سطحي کشش ډیر کم او د خالصو اوبو د سطحي کشش د 1/2 یا 1/12 برخې په اندازه دی. د سرفیکټانټ دوه نورې برخې د پروټینونو او کلسیم آیونونو څخه عبارت دی چې د دوی په نشتون کې فاسفولیپیډونه ډیر په ورو ډول د مایع د سطحې د پاسه خپور او درست ډول دنده نشي ترسره کولی. که چیرې د مختلفو عواملو له کبله سرفیکټانټ کم شي د مایعاتو سطحي کشش د زیاتوالي له کبله د سږو الستیکي قوې زیاتې او د سږو نسج توسع مشکله کېږي، چې په نتیجه کې د اتموسفیر څخه د اکسیجن اخیستل کمیږي. همدارنګه سرفیکټانټ د ماشوم د تولد په وخت کې هم زیات اهمیت لري، ځکه په داخل رحمي ژوند کې سږي د کولپس په حال کې وي، او کله چې ماشوم تولد شي نو یو څو قوي شیقونه اجرا کوي او د هغې له کبله
سږي خلاص او تنفس پیل کیږي. سرفیکټانټ نه پرېږدي چې د توسط څخه وروسته سږي د الاستیکي قوو په واسطه دوباره راغونډ شي او کولپس وکړي، مګر د نوموړو موادو تولید اندازه کمه شي. مګر که چېرته د نوموړو موادو تولید اندازه کمه شي، یو مرضي حالت منځته راځي چې دا د هیالین ممبرین ډیزیز یا RDS یا ریسپیریټري ډسټرس سنډروم په نوم یادېږي، چې په دې حالت کې ماشوم د شدیدو ریوي ناروغۍ او سږو ناروغیو سره تولید کېږي او د سږو په مختلفو برخو کې الویولای کولپس په حال کې دي. اوس بل عنوان دی ستاسې pulmonary volumes او pulmonary capacities، د سږو حجمونه او ظرفیتونه. د سږو د حجمونو تغییراتو اندازه کول یا سپیرومیټري. د سږو د تهویې د څېړنې ساده طریقه سږو ته داخله شوې هوا او خارج شوې هوا د حجم د ثبت کولو څخه عبارت دی، چې دغې طریقې ته سپیرومیټري. تاسې دلته وګورئ سپیرومیټر په دغه شکل کې د نمونې په ډول ښودل شوی دی. دلته یو ډرم، دا ګورئ ډرم، دغه د اوبو په چمبر کې، دا د اوبو چمبر دی، دا ډرم دی، د پاسه سرچپه ایښودل شوی او په عین وخت کې دا ډرم چې دی د یو وزن سره دلته موازنه کې ساتل شوی دی. په دغه ډرم کې تنفسي ګاز معمولا هوا یا اکسیجن موجود دی، چې د ګاز دغه ساحه د یو ټیوب د لارې، چې تاسو وګورئ ماوت پیس لري، د نوموړي شخص د ټیوب د لارې د خولې سره وصل شوی. کله چې یو شخص د نوموړي چمبر څخه، یعنې دغه چمبر څخه تنفس وکړي، نو د هوا د اخیستلو یعنې انسپیریشن او خارجولو یعنې اکسپیریشن له کبله ډرم ښکته او پورته حرکت کوي، دلته ثبت کېږي. او دغه ډرم حرکات د کاغذ د یو ورقې، د کاغذ ورقه ده، د پاسه په مناسبه توګه ثبت کېږي. په دغه شکل کې یو سپیروګرام معلومیږي چې تنفس په مختلفو حالاتو کې د سږو د حجم تغییرات راپورته کوي. د سږو د تهویوي حادثو د مطالعې د اسانۍ لپاره د سږو هوا په څلورو حجمونو والیومز او څلورو ظرفیتونو یا کیپاسیټیز باندې ویشل شوی. اول پلمونري والیومز. په دغه شکل کې تاسې ګورئ دغه یو دا ټایډل والیوم دی، دا دوه ماتو خطونو په منځ کې دی، دا انسپیریټري ریزرف والیوم دی، دا ایکسپیریټري ریزرف والیوم دی، دا ریسیجوال والیوم دی. څلور والیومونه دي. دا ښودل شوي په دې شکل کې دغه ټول حجمونه سره یو ځای شي، سږو د اعظمي توسط د حجم سره مساوي دي، چې دا حجمونه په دې ډول دي. اول ټایډل والیوم، دغه ټایډل والیوم ګورئ، د هغه حجم څخه عبارت دی چې د نورمال تنفس په وخت کې سږو ته داخل او یا هم هغه حجم دی چې د سږو څخه د نورمال اکسپیریشن په واسطه خارجېږي، چې په متوسط ځوان سړي کې مقدار 500 ملي لیټر دی. تاسې وګورئ دلته 500 ملي لیټر دی، یعنې دا 2300 نه تر 2800 پورې 500 ملي لیټر دی. دوم انسپیریټري ریزرف والیوم دغه یا IRV د هوا هغه اضافي مقدار حجم دی چې د نارمل ټایډل والیوم څخه وروسته د یو قوي انسپیریشن په واسطه سږو ته داخلېږي او اندازه تقریبا 3000 ml ده. تاسو وګورئ دغه 3000 ml 2800 نه تر 5800 دغه اندازه ده. بل چې دی ایکسپیریټري ریزرف والیوم یا ERV دغه اندازه ده، قیمت ختمه کیږي. دا د هوا اضافي حجم دی چې د نورمال ټایډل والیوم یعنې ټایډل انسپیریشن په تعقیب د جبري زفیر یا فورسفول ایکسپیریشن په واسطه د سږو څخه خارجېږي او نورماله اندازه یې تقریبا 1100 ml په اندازه. څلورم دغه حجم دی، دا تاسو ته د شکل کې چې ښکاري
دا residual volume دی یا آر وی ده. د هوا هغه حجم دی چې تر ټولو قوي اکسپیریشن څخه وروسته په سږو کې پاتې کیږي، چې په دغه حجم په اوسط ډول تقریبا 1200 ml ده. ریوي ظرفیتونه یا پلمونري کیپیسیټیز د تنفسي سایکل د مختلفو حادثو د توضیح په وخت کې ځینې وخت د دوو یا زیاتو پورتنیو حجمونو یو ځای حسابول مطلوب دي، چې دغه ډول ترکیبونه د ریوي ظرفیتونو یا پلمونري کیپیسیټیز په نوم یادیږي، چې په همدغه شکل کې ښودل شوي دي، لکه څنګه چې هلته 4 دانې حجمونه او دلته 4 ظرفیتونه هم شته، چې دا ظرفیتونه دا دي. اول دغه انسپیریټري کیپیسیټي ده یا آی سی. بل چې دی دومه کیپیسیټي چې ده فنکشنل ریزیجوال کیپیسیټي ده، دا یې فنکشن ریزیجوال کیپیسیټي ده. او بل چې دی دغه وایټل کیپیسیټي ده. دا تاسو ګورئ آی سی دی یا انسپیریټري کیپیسیټي، دا وایټل کیپیسیټي ده، دا فنکشنل ریزیجوال کیپیسیټي ده، او دا چې د ټوټل لنګ کیپیسیټي یا د سږو مجموعي ظرفیت دی. دا اوس تاسې نننی